بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ ام اس پینټ کوو. ام اس پینټ دپاره وینډو کی پلس آر به پریس کړي او دې ځای کې به ولیکي ام اس پینټ او یا ولیکه پی برش PBRUSH. دا رن کوم کمانډ دی دا الریډي تاسو ته ما درکړي. په دې کې اول نمبر راځي ټایټل بار، یعنې دې ځای کې د پروګرام نوم راځي پینټ او دې ځای کې چې کوم دغه سره ته دا سیو کړي. فلحال ان ټایټل دی، لکه ته یو نوم ورکړي احمد، نو به د احمد دلته راځي. دې ته ځکه ټایټل بار وایي. دا موږ سره مینیمایز ده او دا د میکسیمایز بټن ده او دا کلوز. دې درې ورته کیپشن بټن هم وایي، کنټرول بټن هم، او دا موږ سره هیلپ دی او دا کویک اکسس ټول بار دا کوم چې ټاپ باندې دی. دې ځای کې چې کوم ته لرې کول غواړي دې ته ان چک کړئ، دې نه به لرې شي، یا ایډ کول غواړي پرنټ نو دې نه ته پرنټ ډایرکټ کولی شي. دا یو شارټ کټ دی. ښه، هغې نه بعد موږ سره ټول نه اول راځي دا مین ایریا ده او دا موږ سره سټیټس بار. ټول نه اول فایل مینو. په فایل مینو شارټ کټ دی موږ سره الټ پلس اف. دا کوم چې شارټ کټ کیز دي دا الریډي ما تاسو ته پرنټ کړي دي، نو هغه ځای کې دا زده کړه. هلته چې کوم موږ سره بیا اول راځي نیو مطلب ټو اوپن ا نیو ډاکومنټ، یعنې نوی ډاکومنټ. اوس مثال دا دی، نو اوس ما یو نوی ډاکومنټ کولی او یا دې ځای کې ما لیکل وکړل او زه چې دا باندې پکار یو نوی دلته به راشي او دا زه نه سیو کول غواړم، نو نیو موږ سره کولی شو. بل دی اوپن، چې یو فایل ته سیو کړی دی دوباره کولی دې ځای ته سیو او دلته یو نوم لکه اوس مثال 3-4 دې ځای کې ما هغه نوم هم رالو او دغه ته واپس کولی وی، یعنې فلحال زه نیو اخلم او زه چې ما هغه یو دی اوپن شي، نو اوپن او دې ځای کې به تا له یو نوم وغواړي چې کوم نوم سره تا سیو کړی دی هغه به دلته کولاو کړي. اوس ما یو دلته کولاو شو. بل دی موږ سره سیویز، چې یو فایل ته ډېرو نومونو سره سیو کړي نو سیویز. او بل دا چې مختلف فارمیټ سره سیو کړي. دا نارملي ام اس پینټ چې کوم دی PNG فارمیټ کې سیو کېږي، او که ته وایې چې نه زه JPG تصویر فارمیټ کې سیو کوم، بیا به تصویر فارمیټ کې تاسو دلته سیو شي. لکه دې لپاره دې ځای کې ته اوس څه ډرا کړل او یو کلر دې ورکړو، ته وایې دا د پکچر فارمیټ کې سینډ شي، نو JPG دا د ایکسټینشن دی. او بل سیو کې BMP فارمیټ کې بیټ میپ چې کوم ایمیجز دي. بل GIF مطلب چې موویبل پکچر، چې یو پکچر موومنټ کوي، نو هغې دپاره دا مختلف چا ریکوایرمنټ دي چې ما ته دې فارمیټ کې دغه راولېږه، نو دې ځینې کولی شي. او ادر مختلف فارمیټ دي چې کوم فارمیټ ستا خوښوي، 16 کلر یا 256 کلر مختلف. نو زه یم چې همدا PNG صحیح دی. نو دا مختلف فارمیټ کې موږ سیو کړل. بل دی موږ سره پرنټ، چې ته کله لیکل وکړې او ته وایې زه پرنټ کول غواړم، نو دې ځای کې به کلیک وکړي. اول موږ سره دې ځای کې د پرنټر نوم را دې ته نه به ته پرنټر سلیکټ کړي چې کوم موږ سره پرنټر ته اټیچ کړی وي. فعلا موږ سره نشته نو ځکه دا پرېږدو. بل دی پرنټ ټو فایل، ته فایل پرنټ کول غواړي او چې کله پرنټر نه وي نو فایند پرنټر، دې ځای نه هم ته پرنټر واپس فایند کولی شي، لیکن فلحال نشته دی. دې ځای نه څومره کاپیانې ته پرنټ کول غواړي، لکه 10 کاپیانې یا 20، نو دې ځای کې به هغې مقدار سره ورکړي. او آل ټول پیج را پرنټ کوي. سلیکشن چې کوم دی تا سلیکټ کړی وي او پیجز چې کوم پیجونه ته غواړي یا کرنټ پیج چې کوم پیجونه کوم پیج کې دې وخت کې موس کرسر دی نو هغه به پرنټ کوي. خو دا هله صحیح کار کوي چې کله موږ ورډ سټارټ کوو، نو فلحال دا پرېږدو، بیا به دې نه ډایرکټ پرنټ ورکړي. ښه، بل دی موږ سره پرنټ کې پیج سیټ اپ، چې کوم دی پیج ته سیټینګ کول غواړي. نارمل چې کوم پیجونه موږ یوز کوو دا ټول A4 فارمیټ کې دي، او که ته دې ځای نه لیګل یا لیټرز یا مختلف دي انویلپ، نو هغې مقدار سره ته کومه لفافه چې دا خط هغه سلیکټ کولی شي. او دې ځای نه پورټریټ مینس چې ولاړ شان پیج دی، لکه داسې، او لینډسکیپ چې داسې پروت شان پیج وي، نو دې نه بیا ته چې لیفټ نه څومره فاصله کې وي نو دومره انچز، یا بالکل 2 انچز، نو 2 انچز لیفټ نه دی شو. دا موږ سره هاف انچ ده، نو 1، نو دې ټاپ نه دومره فاصله، داسې رایټ نه باټم نه، نو هغې مقدار سره ته دا سیټینګ کولی شي. بل دی هاریزنټل، چې کوم ته سکیلینګ کولی شي، هاریزنټل به دا بالکل یو شان شي، او ورټیکل هم چې بالکل سنټر ته شي، نو ورټیکل هم به بیا داسې شي هغې مقدار سره بیا به اوکې کړي. او بل موږ سره پرنټ پریویو، چې ستا لیکل به څنګه پرنټ کېږي، پریویو درته مخکې نه شو کوي. دې ځای کې نیکسټ پیج، پریویس پیج، کلوز، نو دا به کلوز شي. زوم ان ځان ته نږدې کول، زوم آوټ لرې کول. پیج سیټینګ، ما پیج سیټینګ وختي چې کوم موږ وکړو. او پرنټ ډایرکټ پرنټ به کوي دې نه، نو کلوز پرنټ پریویو.
او دې نه راشي ډایرکټ کمپلیټ هغه شو فرام سکینر آر کیمرا تاسو سکینر یا کم ویب کیم یا هغه اټیچ وي هغې نه هم ته پکچر اخیستی شي دې نه سینډ ایمیل تا آوټلوک کې آی ډي وي نو دې نه ته ډایرکټ سینډ کولی شي فی الحال آوټلوک کې زموږ آی ډي نشته بل د سیټ د ډیسکټاپ بیک ګراوند چې دې ځای کې ته یو پکچر سیټینګ وکړي لکه اوس مثال دا او ته دا د ډیسکټاپ په دې بیک ګراوند باندې راشي یعنې دلته دې دا پکچر سیټ شي نو دلته به ته راشي سیټ د ډیسکټاپ بیک ګراوند فل بالکل په منځ کې ټایل لکه کم ټایل شکل کې وي سنټر نو سنټر وي نو ځای چې مقدار کې دي شي اوکې نو اوس موږ سره دې ځای کې د هماغه ایم ایس پینټ والا پکچر سیټ شو بیا مخکې موږ سره راځي پراپرټي چې کوم دا موږ سره فاصله د فی الحال پکسل کې ده پکسل مطلب پکچر الیمنټ سمالست ډاټا آن کمپیوټر سکرین ویټ دې دومره دی هایټ دومره دی که دا ته زیاتول غواړي دې ځینې زیاتولی هم شي یا کمولی شي او که ته انچز کې فاصله نو انچز کې به دا میجرمنټ کوي او سانتي میټر بیا به سانتي میټر کې کوي نو ځای پکسل صحیح دی کلر نو کلر به دا پرنټ کوي چې بلیک اینډ وایټ شي نو بیا به بلیک اینډ وایټ مطلب دا لیکل به بلیک وي او پیج به وایټ دا واپس کوم چینجز چې موږ وکړو هغه وشول دې ځای نه به دا لارج دې ځای نه زوم اوټ دې ځای نه زوم ان نږدې کولی شي 100% واپس دې ته زوم ایریا هم وایي بل اباوټ پینټ د پینټ په باره کې به یو پیج راشي چې دلته وینډو 7 وینډو 7 به راشي او کم ورژن دی او بیا هغې نه بعد دې ځای کې چې کوم یوزر نیم دی هغه به راشي او اگزیټ نو دا غونډ پینټ پروګرام به دې نه بند شي کلوز یعنی ډایرکټ کلوز شو دا هماغه جی پی جي پکچر ښه بیا موږ سره چې کوم ریسنټ ډاکومنټ موږ کولاو کړي نو هغه نه دا چې کوم ریسنټ وختي موږ کولاو کړي نو هغه چې څومره موږ دا سره دا کولاو کړي نو دې ځای دا ته نمبر وایز ښیي بل دی موږ سره دا هوم کې کټ کاپي پیسټ دا هماغه اپشن دي لکه دې ځای نه ته لیکل وکړي ته وایې چې دې ځای کې دا لیکل زه کاپي کوم نو رایټ کلیک او کاپي او دې ځای کې پیسټ کړي دلته نږدې یو پیسټ راشي یا دوباره پیسټ مې پیسټ شو او یا کټ نو دې ځای نه بالکل بیا کټ شي او دې ځای کې پیسټ یعنی کاپي چې دلته مې او دلته مې او کټ بالکل کټ کوي کنټرول پلس سی د کاپي شارټ کټ دی او کنټرول پلس وی د پیسټ والا ښه هغې نه بعد فار ایگزامپل لکه دې ځای نه ته سلیکشن کې سلیکټ نو دا سلیکټ شو موږ سره او دا ته کاپي کول غواړي یا کټ نو دغسې دې کټ شوله او دلته دې کې پیسټ کې نو پیسټ شو مغازې بیا موږ سره بل دی دلته چې دا ته سلیکټ کې او دې ځای کې پیسټ سپیشل ساري پیسټ فرام مطلب چې بل ځای کې ته لږه لیکل کړي نوټ پیډ کې بل ځای کې نو هغه ځای نه پیسټ کولی شي دلته اوس راشي یو بل پروګرام وي لکه دې دپاره زه نوټ پیډ او دې ځای کې ما لیکل وکړل سیو یو نوم یې اوس همدغه لیکل دې ځای کې ته پیسټ کول غواړي نو دلته به راشي پیسټ فرام او دلته به هماغه نوم ورکړي چې کوم وي یا مثال دا پکچر ته پیسټ کول غواړي د سیار یو څیز وي نو هماغه پکچر دې ځای کې راول دا پیسټ فرام شو نو کټ کاپي پیسټ وشو موږ سره بل د سلیکشن دې ځای نه دا چې څومره رینج سره تا سلیکشن کې هغې مطابق دا کېږي سره بل فری ټرانسفارم ټول نو دې کې به داسې سلیکشن کېږي د لاین په ذریعه باندې او سلیکټ آل نو ټول سلیکټ کوي کنټرول پلس ا دې شارټ کټ دی انورټ سلیکشن نو واپس لږه چې اوس ته دا الټه سلیکشن وي لږه اوس دا یو ځای ما سلیکټ کو او زه واپس انورټ سلیکټ باندې کلیک وکړم نو دا غونډ سلیکټ شو بیا انورټ نو بیرته به دغه سلیکټ کېږي یعنې سلیکشن الټه کوي دا او ډیلیټ دا به ډیلیټ کوي دا کوم ځای ته سلیکټ کړی او ټرانسفارم سلیکشن چې کوم مثال ته لیکل کړي او دا ټرانسفارم نو ټرانسفارم مطابق چې مومنټ ته کولی شي بل دی موږ سره کراپ
لکه دې ځای کې سلیکشن ته رالي او دومره ځای ما سلیکټ کو او ځای ما چې ټول ایمیج دې دومره خراب شي صرف دا ځای دې پاتې شي صرف همدا پاتې شو واپس لارج بل دی ریسایز د دې سایز غټول چې دا په پرسنټیج کې د پکسل نه پکسل مطابق مینټین اسپیکټ ریشیو چې دا چینج کیږي نو دا لاندې سره هم چینج کیږي هارزنټل او ورټیکل او ځای ما چې نه صرف د پاس دې چینج کیږي نه هغه مقدار سره د سی بی اس کیو کوم ډیګري دی هغه مطابق هم دلته کولی شي نو ګوره دلته هغې مطابق چې څومره لیکل ته ورکړي دا کېږي بل دی روټیټ لکه دې ځای کې اوس یو ابجکټ دی دا ته روټیټ کې 90 نو 90 ډیګري باندې 180 چې مختلف لکه اوس دا یو 180 کې روټیټ شو فلپ هارزنټل بل موږ سره به دا عام پنسل دی لکه دې مته ډایرکټ هم د پنسل مطابق لیکل کولی شي دې باندې ورانولی شي لکه اریزر دی دا لیکل ورانوي موږ سره او دا موږ سره کلر ټول دی لکه دې ځای کې دا کلر پیکر چې کوم کلر دلته ورکړي او دا موږ سره کلر اندیزه نه کلر پیک کوي دې باندې کلیک وکړي همدغه کلر دلته پیک شو او دا موږ سره زومي کوي نږدې کوي واپس 100% او دې ځای نه لیکل کېږي او دا کم لیکل چې وکړي د لیکلو کلر ته چینج کړي لکه دا سلیکټ کړه بلیک کلر اوس بلیک کلر کې شول او دې ځای نه لیکل انډرلاین کول غواړي یا اټالیک کاږه واږه لیکل بولډ دا موږ ورډ کې ډیټیل سره وکړو د دې سایز غټوي دې نه سټایل چینج کړي او یا دې منځ کې کرښه دغه کړي او پیک ابجکټ چې مکمل لکه دا سپین هغه کې ټرانسفارم دا نور د کلر کې راشي نو هغه مقدار سره دا ټکسټ یې ومنو هم کې به موږ سره دا شیپ راځي دا مختلف قسم شیپ ډرا کول دي دې نه مخکې به موږ کار کوو خیر بل د دې آوټلاین دا کوم چې د بار بلیک کلر دی نو کلر اوس به نو کلر دی ورک شي یا سالډ کلر چې کوم کلر ته ورکړي فیل چې کوم د دې دننه کلر دی لکه اوس دې ځای نه دلته راشي او دې ځای نه باید سلیکټ کړي واپس د نیو فایل اخلم او دې ځای کې دا برش مختلف سټایل دی لکه دا سټایل شو یا دا د مختلف سټایلونه دا ټول دا به تاسو اپلای کوئ او دې ځای نه چې کوم د دې لاین ویډ دی یعنې هایټ او ویډ دې ځای دی کم یا بیخي کم یا زیات او دا ایډیټ کلر چې ته دې کې کلر خپله باندې هم جوړولی شي یو کلر اوکې نه هم موږ سره دا وشو بیا د موږ سره ویو زوم ان نږدې کول او زوم اوټ لرې کول 100% بیرته شو کول نو 100% رولر دا کوم چې پاس پیمانه ده دا شو کول یا ګریډ لاین کوم چې ګراف دپاره استعمالیږي سټیټس بار دا کوم چې لاندې یو بار دی فل سکرین او غټ سکرین به شي دغه به ورک شي مینوګانې الټ اف 4 سره مې بیرته کلوز کړو او دا هماغه شان دی کوم چې کویک اکسس ټول بار ته دی دغه ته ریبن وایي بلو د ریبن دا کویک اکسس ټول بار لاندې شو یا مینیمایز د ریبن نه بالکل به لاندې شي نو هغه مقدار سره دا کولی شي او دا هیلپ یو مدد ورکوي نو نن دپاره دا کاپي هغې پورې د الله په امان